بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد مبارک थे چې بتا سو ټولو کې د ټولو نه بهترین انسان هغه دی چې هغه قرآن زده کې په خپل او بیا دغه قرآن چې د نور خلقو ته ښایي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي پتا سو ټولو کې د ټولو نه غوره انسان هغه دی چې هغه په خپل د الله تعالی کتاب زده کې قرآن زده کې او بیا نور خلقو ته ښایي په دې حدیث مبارک کې د الله نبی صلی الله علیه وسلم د قرآن د زده کوونکي یعنی طالب علم د دو مقام ښایي او د استاد مقام ښایي چې قرآن څوک زده کوي نو دا طالبي دا طالب علم مقام د الله په نسبت باندې څومره دی چې نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایل خیرکم من تعلم القرآن وعلمه پتا سو ټولو کې د ټولو نه غوره انسان هغه دی چې دی په خپل قرآن زده کوي وعلمه بیا چې دی کله په خپل په پوهې شي نو به نور خلکو ته رسوي نو په دې حدیث مبارک کې د استاد او د شاګرد د قرآن د عالم او د استاد او د شاګرد د دې مقام موږ تاسو ته بیان کړو په دې وجه نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې د طالب علم مقام دومره عظیم دی او دومره اوچت دی چې په دې په لار باندې هم روانې د قرآن زده کړې ده نو په دغه وخت کې د رحمت فرشتې د خپل وزر پړای وجه دا ده چې دا د انقلاب ستوره دی د تبدیلی راوړي او د الله تعالی کتاب چې دی دا ډېر عظیم کتاب دی کم خلق چې د کتاب الله زده کوونکي او په هغې باندې عمل کوونکي نو کو په صورت باندې په رنګ باندې تک توري په وجود باندې انتهایی کمزوري په خاندان باندې انتهایی کمزوري خود دغه شان ول الله دونه اوچت کی چې د خلکو قیادت کوي او په دغه سي بادشاہان هم چې دا پسې ومنه په دې وجه نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې پتا سو کې د ټولو نه عظیم انسان هغه دی چې دا الله تعالی قرآن زده کوي او بل حدیث کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي چې ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما ويذو به اخرين الله تعالی د دې قرآن په عمل باندې د دې قرآن په زده کولو باندې د دې قرآن په تلاوت باندې د دې قرآن په علم او پوهه باندې الله تعالی ډېر کمزور خلک چې دا اوچت کی او چې کم خلک د دې کتاب الله پروا نه ساتي او د دې نه مخ واړي په دې عمل نه کوي نو الله تعالی هغه عزتمن قومونه چې د خلکو د نظره وګرځي او هغه رسوا شي او دلیل شي په دې وجه باندې محترمو دا خیال ساتي چې کو عزت غواړي نو دا په غټه عہده کې نشتا دا په تعلیم کې نشتا دا په مال کې نشتا دا په حسن کې نشتا دا په قوت کې نشتا دا څومره شان او مقام چې الله تعالی د انسان او چتای نو دا په کتاب الله کې دی دا د الله تعالی په کتاب په ذکر کې دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي
د یوې ګړۍ یعنی د یو ساعت قرآن ته ناسته کول او د هغې علم زده کول د 80 کاله بیریا نفلي عبادت نه چې ډېر زیات اجر پې الله تعالی ورکوي. نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې زه دا نه ویم چې الف لام میم چې دی دا یو حرف دی، بلکې الف یو دی، لام یو دی او میم یو دی. دا درې حرفونه شو، په یو یو حرف باندې الله تعالی انسان ته لس نیکۍ ورکوي. الله تعالی انسان ته لس نیکۍ ورکوي. نو په یو الف لام میم باندې 10 نیکۍ الله تعالی انسان ته ورکوي. نو د دې یو یو حرف کې ډېر لوی کمال دی، ځکه چې داسې کتاب دی چې انسان ته د خدای رنګ ورکوي، وینې له جوش ورکوي او زړونو له غورځنګ ورکوي. په دې کتاب کې ټول شعور دی، خو شعور غواړي دا هم نور دی، خو د زړه د سترګو نور غواړي. دا کتاب چې کله حضرت بلال حبشي رضی الله تعالی عنہ قبول کړ نو مؤذن ته الله جوړ. دا کتاب چې کوم قومونو قبول کړ نو قیادت یې ولا په لاس کې ورکړ. او دا علامه اقبال رحمت الله علیه خبره چې وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر اور تم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر. کله چې عزت ته منتلې وو نو دا الله تعالی کتاب دې زده کړی او هغې دې عمل او دا نن چې خوار او ذلیل شوې نو تارک قرآن شوې. دا الله تعالی کتاب دې پرېښودو. مخکې چې به په لاره چېرته روان وي او بیا خاص کر د سهار لمونځ چې به دې وکړو نو د هر کور نه به یو گونج خطو، یو اواز به خطو. دا الله تعالی د کتاب لوسته به پکې شروع. خو اوس زموږ او ستاسو د افسوس خبره دا ده چې جوماتونو ته به ځئ نو په جوماتونو کې خو هم سهار څوک نه وي، ځکه چې مسجد مرس یې خواهی کې نمازي نه رهې. جوماتونه جاړې مونځ کوونکي ولا نشته او د هر چا په کور کې 15 او 10 او 20 کسان پراته دي. ښځه بېلمازه، خاوند بېلمازه، زوی بېلمازه، بچې بېلمازه او مشران بېلمازه او کشران بېلمازه. نو د دغې کور کې به الله خیر او برکت ته کوم طرفه راولي چې د الله تعالی د کتاب لوسته پکې نه کېږي. نو بیا به خامخا د شیطاني کارونو لوسته به پکې کېږي. نو چې د هغې کارونو لوسته پکې کېږي لازمي خبره ده چې برکت پکې الله لي. دا کور والا به ډېر زیات جاړي، غمونه به وکړه ډېر زیاتي، شرونه به وکړه ډېر زیاتي، افتونه به وکړه ډېر زیاتي، ځکه چې د الله تعالی کتاب نه وي نو لازمي خبره ده چې بیا به مصیبتونو ته ځان تیارې. او دا کتاب په نسخه کیمیا ده، دې کې خو شفا الله اچولې ده، ځکه چې ویشفي صدور قوم مؤمنین واذا مرضت فهو یشفین وننزل من القرآن ما هو شفاء. دا ټول دا شفا دپاره، د امن دپاره، د ورورولۍ دپاره، د عزت دپاره، د اوچتې شملې دپاره، د قدر دپاره، د لوی خوراک دپاره، د لوی صحت دپاره، د دې دپاره د الله تعالی د کتاب چې دی دا نسخه دا کیمیا ده، دې کې چې دی شفا ده. نو دا چې هر څوک وایي الله تعالی ورته کامیابی ورکوي، کامیابی ورته ورکوي. ځکه د الله نبي انتخاب وکړو، خیرکم من تعلم القرآن. په تاسو کې د قرآن طالب علم چې دی د ټول مخلوق نه غوره دی، د ټولې دنیا نه غوره دی. وعلمه هو استاد عظیم دی. په دې باندې به انشاءالله بیا بحث کوم چې د قرآن د استاد څونه شان دی. خو لنډه دا ده چې پیغمبر خدا فرمایي چې څوک چاته کتاب الله ښایي دا مقدر کوي. اغدو عالما او متعلما او سامعا او خادما فلا تكن الخامسه فتهلك. پیغمبر خدا فرمایي چې تو خپل سبا ټیم راولې نو چې تو استاد عالم دین او یا طالب علم زده کوونکی یا یې اورېدونکی یا یې خدمت کوونکی فلا تكن الخامسه فتهلك. پنځمې مه جوړېږه. امام ابن عبدالبر رحمت الله علیه فرمایي پنځمې دشمن دی، د ملا دشمن مه جوړېږه، دا عالم دین دشمن مه جوړېږه، کنه الله به دې هلاک کړي، الله به دې برباد کړي. په دې وجه باندې نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایل خیرکم من تعلم القرآن وعلمه. په تاسو کې د ټولو نه غوره ترین دو انسانان دي، یو استاد د قرآن او یو شاګرد د قرآن. په دې وجه نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایل چې د قرآن مه هېروئ، ځکه چې قرآن په تاسو هېر کو د دې مثال داسې دی
لکه چې اوښ چې دی خپل سر چې کوم د رسۍ نه وباسي دغه شان به دا قرآن ستاسو د تنون نه ځان وباسي او تاسو به بې برکته پاتې شئ ټول عمر نه به بیا جاړئ د الله تعالی نه مې دعا ده چې الله تعالی دې د قرآن د خیر نه یو مسلمان یو کور هم نه محرومه کوي او الله تعالی دې په دې دواړو مدونو کې مونږ او تاسو راولي چې د استاد مقام راته وماسي او د شاګرد هم. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.